الرحمن الرحیم السلام علیکم. پروگرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو ز پارلیمنٹ هاوس کې موجود یم. نن به د پارلماني ممبرانو سره چې کوم د ملک موجوده سیاسي صورتحال دی په دې باندې خبرې کوو چې دوی د ملک په موجوده سیاسي صورتحال باندې نظر سلري او دین علاوه د ملک موجوده چې کوم سیاسي صورتحال دی یا چې کومه کشیدګي ده آیا ملک د دې د وجې نه په مشکلاتو کې دی یا څه بله وجه ده او دې سره سره چې کوم د ملک د بهترۍ دپاره سیاسي کشیدګي ختمول ضروري دي یا ختمه پکار ده او دې سره سره د سیاسي کشیدګۍ د خاتمې په حواله سره د دوی چې کوم مختلفو سیاسي جماعتونو مشران دي ورته پیغام څه دی. په دې مختلفو څیزونو به د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوس ملک په موجوده سیاسي صورتحال باندې ستاسو نظر څه دی؟ نو ملک خو موجوده چې کوم حالات دي نو زما په خیال چې ډېر د سنجیدګۍ ضرورت دی او ډېر داسې یو غلط اړخ ته ټول صورتحال روان دی. زموږ ملک کو ګورو معاشي طور تباهي اړخ ته مخ دی، اقتصادي طور وګوره تباهي اړخ ته مخ دی، ډیفنسز زموږ بریچ دي. دلته چې کوم حالات دي په پښتونخوا کې بالخصوص نیمه پښتونخوا زموږ د ریاست د قابو نه وتې ده نو زما په خیال دا ډېر سنجیده حالات دي او ډېر زیات د سنجیدګۍ ضرورت دی. د ملک موجوده صورتحال دی د دې د وجې نه ملک په مشکل کې دی یا وجه څه بله ده؟ نو دا موجوده صورتحال چې کوم دی نو الریډي دا هم د یو سیستم د وجې دی، یو شیز په نتیجه کې دي چې موږ پاکستان په یو داسې اړخ روان کړی دی چې هغه الریډي همدې مشکلات ته به ځي. که هغه موږ د معیشت پالیسي وګورو، که هغه موږ د دهشتګردۍ پالیسي وګورو، او که هغه موږ نور د پاکستان مفاد او نقصانات ته وګورو، نو پاکستان په خپله دا پالیسي روانه کړې ده چې په دې اړخ دا خبرې روانې کړې دي او هماغه او بیا چې کوم موجوده صورتحال دا دواړه دې ته یو ځای کېږي او ملک یې دې ځای ته رسولی. ملک د بهترۍ دپاره چې کومه سیاسي کشیدګي ده د دې ختمول پکار دي؟ ټولو نه اول چې سیاسي یا جمهوري استحکام نه راغلی نو ستا په ملک کې ستا په وطن کې استحکام راتلل ناممکنه دي. نو زما په سوچ ټولو نه اول جمهوري استحکام پکار دی. وفاقي حکومت پلس صوبایي چې څومره مطلب صوبې دي، څلور واړه صوبې یا آزاد کشمیر ګلګت بلتستان حکومتونو ته چې کوم مشران دي یا خاص کر وزیر اعظم صاحب ته مطلب د مسایلو په حواله سره پیغام څه لري؟ اتفاق پکار دی، یووالی پکار دی او بیا د دې مسلو نه راوتل پکار دي. کومې مسلې چې دي ځان ته پرایورټایز کړي دي چې یا سړی له سزا ورکوو نه ورکوو، څه کوو څه نه کوو، عدالت له ایکسټینډ پکار دی چې د دغې خبرو نه ټول حکومتونه راوځي او فوراً د عوامو په مسلو باندې مکمل فوکس وکړي. خیبر پښتونخوا کې که موږ پولیس وګورو بیا چې کوم عوام دی ډېر زیات د ټینشن سره مخامخ دي، ډېر زیات پریشان کن صورتحال هم دی. په لکي مروت کې هم پولیس ناست دي، په بنو کې په بجاوړ کې. نو څه نظر لرئ او خاص کر مطلب صوبایي هم وفاقي حکومت؟ بدقسمتۍ نه زموږ پښتونخوا دا حالات چې دي نو که تاسو وګورئ چا چې دهشتګرد روستي دي، ریسیټل کړي دي، دهشتګرد یې راته کولو پرېښي دي او مخکې خلکو ته حکومت هم میلو دی. د هغې د دواړو سوچ او منصوبه یو ده او زما په خیال د دې ټول عمر ټارګټ چې وي نو هغه پولیس وي او د پولیس مورال ډاون کول وي او دې وخت پورې هغې کې هغې کامیاب دي. دا حالات به خدای مکا پښتونخوا ته ډېر زیات نقصان ورسوي او پښتونخوا ته څه پاکستان ته به دا ډېر لوی نقصان ورسوي. تاسو هم د عوامي نېشنل پارټۍ صدر یئ، نو چې کوم سیاسي کشیدګي ده د دې د خاتمې په حواله سره چې څومره هم سیاسي جماعتونو مشران دي ورته پیغام څه لرئ؟ زه دا لرم او زه دا ګڼم چې د ذاتي مسلو نه راوتل پکار دي. ذاتیات او بیا زما په خیال هغې کې دې حد ته تلل چې د ملک او د جمهوریت سوچ نه دی پکار، هغې نه راوتل پکار دي او دې وخت کې د ملک او د عوامو دپاره هر سړی پکار دی چې څلور قدم وروسته شي او د ملک او د عوامو دپاره سوچ وکړي. سیاسی صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ اللہ رحم کرے. اس کے بارے میں اتنا ہی کہوں گا کہ اللہ پاک اس ملک پہ، اس ملک کی سیاسی صورتحال پہ رحم کرے. بہت ہی نازک صورتحال ہے، پریشان کن ہے کہ جب آپ کے لوگ جو ہیں وہ آپ کی جو سب سے آپ کہتے ہیں کہ مقدس حیوان اور اس کا تقدس پامال تارا تارا کرنے کے لیے یہاں پہ اندر پہنچ جائیں. لاکھوں لوگوں کے جو نمائندے ہیں ان کو اس مقدس ایوان کے اندر جو مسجد ہے اس میں بھی پناہ نہ مل سکے تو اس سے زیادہ کیا ہوگا. مسجد میں ہمارے جو نسیم بنو سے میں نے ہیں، نسیم صاحب، نسیم علی شاہ، اس کو گریبان سے پکڑ کے کھینچ کے باہر نکالا گیا. ڈوب مرنے کا مقام ہے. پتہ نہیں یہ لوگ کرنا کیا چاہتے ہیں اس ملک کے ساتھ، کہاں لے کے جانا چاہتے ہیں. تباہی اور بربادی ہمارے بالکل دہانے پہ کھڑی ہے. کیا ملک آپ کے خیال میں سیاسی کشیدگی کی وجہ سے مشکلات سے دوچار ہے یا مسئلہ کوئی اور ہے؟ غلامی مسئلہ ہے. یہ جو ہم غلام ہو چکے ہیں، ہم
بیرونی طاقتوں کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں، ان کے ہاں سے جو ہمیں ایجنڈا ملا ہے اس کے اوپر ہم کاربند ہیں، اور جب تک وہ ایجنڈا رہے گا، اس ایجنڈے کو پورا کرنے والے لوگ رہیں گے اور اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئیں گے، یہ ملک آگے نہیں جا سکتا، دن بدن پسپائی کی طرف جا رہا ہے، کھائی کی طرف جا رہا ہے۔ کیا ملک کی بہتری کے لیے سیاسی کشیدگی کو ختم کر دینا چاہیے؟ بالکل ختم کرنا چاہیے، 100% سیاسی کشیدگی کو ختم کرنا چاہیے۔ کل بھی ہم نے یہاں ایوان میں بیٹھے تمام لوگوں نے یہ بات کی، لیکن جو بات کر رہے ہیں وہ اپنے دل سے کریں نا، دل سے کریں نا بات۔ خلوص و نیت صاف ہو۔ یہ بالکل نیت، عملوں کا دار و مدار آپ کی نیتوں پر ہے۔ آپ کے منہ میں رام رام اور بغل میں چھری نہیں ہونی چاہیے۔ سیاسی کشیدگی کے خاتمے کے حوالے سے سیاستدانوں کے لیے جو مطلب پارٹی کے سربراہان ہیں، ان کو آپ پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ اس ملک کا سوچیں، اس ملک کا سوچیں جس کے لیے لاکھوں انسانی جانیں دی، ہمارے شہید ہوئے لوگ، اور لاکھوں انسانی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے یہ ملک بنا، کتنی ہزاروں عصمتیں لوٹیں، کتنا ظلم و بربریت مسلمانوں نے برداشت کی 1947 سے پہلے، اور ہزاروں لوگوں نے قربانیاں دی۔ ہزاروں لوگوں نے قربانیاں دیں، اور کیا کچھ نہیں قربان کیا اس ملک کے لیے۔ تو آج اس ملک کو ہم اس کے ساتھ یہ کر رہے ہیں، یہ افسوس کا مقام ہے۔ ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ میں سمجھتی ہوں کہ پارلیمنٹ اپنا پورا کردار ادا کر رہی ہے، حکومت اکانومی کو بہتر دیکھ رہی ہے۔ اب کچھ نان پولیٹیکل ہیں جنہیں تھرڈ آپشن کے طور پہ لایا گیا تھا، وہ سیاست میں زبان کو بھی گندا کر رہے ہیں، دماغ کو بھی گندا کر رہے ہیں، اور صوبے کے معاملات کو نہیں سنبھال پا رہے ہیں۔ ان کو ضرور ہمیں لگام دینی ہوگی۔ کیا ملک موجودہ سیاسی صورتحال کی وجہ سے مشکلات سے دوچار ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے؟ دیکھیے، بہت بڑی جو مشکل تھی وہ اکانومی کی تھی کہ IMF ناراض تھا، اس کو دیکھ کے دوست ممالک ناراض تھے، اس سے ہم نکل رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اور ایک لا اینڈ آرڈر ہے، لا اینڈ آرڈر کو بھی ہمیں دیکھنا ہے، لیکن کوئی صوبہ خود نہیں کرے گا یہ کام، پہلے بھی ہم بھگت رہے ہیں غلط باتیں، تو انشاءاللہ اس کو بہتر کریں گے۔ ملک کی بہتری کے لیے سیاسی کشیدگی کو ختم کر دینا چاہیے؟ یہ تو دیکھیں بائی لیٹرل میٹرز ہوتے ہیں، اور ہم نے کبھی بھی اچکزئی صاحب کو نہ برا کہا، نہ ان کو کوئی کولڈ شولڈر دیا۔ اسمبلی میں بھی ماشاءاللہ کمیٹی چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کے کہنے پہ بنائی گئی ہے، اور اس میں سیاسی میٹرز کو بھی دیکھا جائے گا۔ اب اگر یہ خواہش وہ کریں کہ وہ کسی اور سے بات کرنا چاہتے ہیں، نان پولیٹیکل قوتوں کو گھسیٹ کے لانا چاہتے ہیں، بالکل اسی طرح جیسے اپنی لیجسلیشن کے وقت لاتے تھے، اور وہ منع کر رہے ہیں، تو انہیں سمجھ لینا چاہیے کہ پولیٹیکل پارٹیز سے بات کرنی ہے، اگر وہ پولیٹیکل پارٹی ہیں۔ سیاسی کشیدگی کے خاتمے کے حوالے سے سیاستدانوں کے لیے آپ کا میسج کیا ہے؟ میرا یہی میسج ہے کہ جو سیاستدان ڈائلاگ پہ یقین نہیں رکھتے، وہ اپنے آپ کو سیاستدان نہیں کہیں۔ موجودہ سیاسی صورتحال باندې ستاسو نظر څه دی؟ ډیر بد حالات دي، ډیره د افسوس خبره ده. تاسو پرون میډیا خو نشي خیاله، خو تا کتلې دي چې په لکه مروت کې څه لګیا دي، په بنو کې څه لګیا دي، بیا په ریم یار خان کې د وی چې کچې کډا کو اپ حکومت نه زیات تکړه دي، په بلوچستان کې څه وشول 23 کسان یو اوریجنل چې چې تا نه د آی ډي کارت چې د پنجاب دی، دا ډیر تکلیف دی حالات دي. موجوده حالات په پاکستان کې ښه نه دي، او د موجوده حکومت چې دی د دې سوچ د دې ویژن نشته، د کنټرول هم نشته. ای وجه دی دای سره د عوام غاخو نشته، طاقت نشته، دای سره د عوام پذیرای نشته، دای سره د عوام ووټ نشته دی. نو چې ووټ نه وي نو نه ته فیصلې کړلی شي، نه ته ښه کنټرول کړی شي. روزانه البته یوه نمونه راشي په ټي وي باندې یو عجیبه ټایپ ته پریس کانفرنس کې دی وایي موږ د حکومت امور چې دي اټیک کړل، حکومت امور ټیک نه دی. ملک موجوده چې کوم سیاسي صورتحال دی د دې د وجې نه په مشکلاتو کې دی یا وجه څه بله ده؟ نه چې ته غلط حکمران کې نه وې، خلکو ووټ 8 فروری ته د عمران خان ته ورکړلو، خو دی بند کړلو بے ګناه په جیل کې. او موږ ټول چې ورکران دي چې کوم لیډران دي څونه سختي دی په پاکستان په خلکو باندې، هغې پسه تا راوستل هغه خلک چې چا الیکشن نه دی ګټلی. نو چې چا الیکشن نه دی ګټلی او چې موږ عوام دپاره ولې کار وکړي؟ د ملک د بهترۍ دپاره سیاسي چې کومه کشیدګي ده د دې ختمول پکار دي؟ پکار دی چې کمه شي، چې ختم شي. ما خو دغه ډیمانډ چې اولي منډیټ خو دغه دی چې کشیدګي ختم کوي، د فارم 45 اصلي فیصلې وکړه، اصلي حکمران دلته راوله، نه به څوک غوسه کړي، نه به د حالت خرابېږي. سیاسي کشیدګۍ د ختمولو په حواله سره چې کوم د مختلفو سیاسي جماعتونو مشران دي ورته پیغام څه لرئ؟ ښه دي، پرون لګیا دي. ما خیال دی چې سپیکر صاحب یا صادق صاحب موږ ته پکار دی چې ټول یې اپریشیټ کوي. ښه غایې وکړلو، ایکشن یې واخیستلو، کمیټي هم جوړه کړله. ما په خیال کې که دې څه فروټفل نتایج راووتلو نو ټیک به شي.
ځکه چې د ثانیه پارلیمنت 10 سپتمبر یوم سیاه دا پاکستان په تاریخ کې ډیره بده ورځ ده چې ته په پارلیمان کې الکټډ نمایندو ته د په پارلیمان باندې حمله وکړي او ته ونه منځ د پی ټی آی پارلماني ممبران دي سبا بل ورځ د مسلم لیگ نو Exactly. نه چې کله ته څوک په تا باندې زیات بدمعاش شي کنه تا باندې څوک زیات تکړه شي ادا نه کسي چې دا د پی ټی آی دی کدا د پی مل ان دی کدا د ام کی ام دی یا د پیپلز پارټي دی اخو بس زور جګړه وي په موجوده سیاسي صورتحال باندې ستاسو نظر څه دی بچې دا چې پارلمان باندې کوم اٹیک وشو د پاکستان باندې اٹیک و دا پلس کسانو یا پی ټی آی باندې اٹیک نه وو دا د پاکستان سرزمین باندې اٹیک وشو ته ماته دا ووایه چې نن په پارلمان وشي سبا په سپریم کورټ کېږي بیا په های کورټ کېږي به اوس کوئی سړي بوتلل بیا به ښځې بوځي زنانه ماشومان چې کله انډیا کې اٹیک شوی وو پارلمان باندې نو هغوی نه هغې ګوتې پاکستان ته ونیولې نو موږ بیا سی آی ای یاد کو موساد یاد کو را یاد کو څوک یاد کو چې دا څوک راغلي خطه ارض کې زموږ جو بلڈنگ باندې دی وی چې 9 مئی ہماری فوجی تنصیبات پہ اٹیک تھا تو پھر یہ کون سی تنصیب ہے ویل کېږي چې مولانا نسیم علي شاه صاحب د مسجد نه گرفتاره شوی دی بچې بې حیایي هر حد یو سړی لګیا دی تهجد کې تاسو هغه نه هم یېرېږئ او بیا مرۍ نه راښکلی دی بچې دا ټولو څیزونو به دا غټ الله بدل اخلي موږ بدلې والا خلک نه یو غټ الله خو دا درته وایم چې دې خبرې ته لایټلی مه ګورئ او چمینیز بوتل عدالت ته واپس رالل دا پاکستان باندې اټیک و یو پلانډ اټیک و موجوده چې کوم سیاسي صورتحال دی د دې د وجې نه په مشکلاتو کې دی یا وجه څه بله ده بچې ګوره چې تاسو څلور ربرو نه زموږ پلاران جوړ کې 40 کالونه 45 کالونه چې دی به خوري اوس به دی خوري دی به پاکستان کې ته ماته خاص پتال یو ښه شوکت خانم نه علاوه ماته ښه سکول یا یونیورسټي او ښه نمل نه علاوه چې کوم فری وي خلکو له پیسو والا خو ډېر ارزښت شته هغه سړی تاسو جیل کې بند کو چې وطن له کار کوي چې کوم خلکو د ملک نه ښکلا تاسو وایئ چې نه آی ته به عبادت کوئ بچې موږ خو چاته هم سجده نه کوو یو رب نه علاوه هېڅ چاته سجده نشته ملک د بهترۍ دپاره چې کومه سیاسي کشیدګي ده چې کومه لړۍ ده د دې ختمول پکار دي سیاسي نه ده بیروني ده پاکستان چې کوم خلک ختمول غواړي ای ډېر ډیسپریټ دي چې څه نه څه وشي پاکستان ته خو انشاءالله پرېږدو به نه سیاسي کشیدګي یا چې کوم تاسو چې بیروني مطلب لړۍ ده نو آیا په دې حواله سره د دې د خاتمې په حواله سره سیاسي چې کوم څومره مشران دي د مختلفو سیاسي جماعتونو ورته پیغام څه لرئ ګوره اخو نوید قمر صاحب هغه ډېرې خبرې کړې سپیکر ډېرې خبرې کړې خاص هر پارټۍ کې ښه خلک موږ انشاءالله دغه کوشش ته چې خان ژوندی په خیر روزي دا وطن سنبال کی 2-3 کاله به لګي بس سټیبلایزیشن کوي کې انویسټمنټ به هم راشي کې به انشاءالله دا چې کوم ایجوکیشن خبرې مونږ کوو هیلث خبرې کوو را به شي خو مخکې به چې کوم خلک د بایډن په وینا د ووټ اف نو کانفیډنس وکړو او پاکستان لري کو دی اوس دا سوچو کې د مخکې ملک سره څه کول دي بچې طاقت چې چا سره دی هغه به کوي مطلب هر څه به په 3-4 کاله نه پس په پلان باندې شي او ملک به د بهترۍ په لار روان شي کال کې به وشي خو که خان رالو که دوی تم پرېښوده نو 15 کاله نه مخکې نه کېږي ګرانه ده دیکھیے یہ مد و جزر تو سیاسی معاملات میں آتے ہی رہتے ہیں اور یہ سیاسی لوگ ان چیزوں کو حل کرنا دیکھنا جانتے ہیں اور میں سمجھتا ہوں ہم سیاسی لوگ ان مسائل کو صحیح طریقے سے حل کر لیں گے انشاءاللہ ملک جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے یا جس طرح کے ملک مشکلات سے دوچار ہے کیا یہ سیاسی کشیدگی کی وجہ سے یا کوئی وجہ کوئی اور ہے سب سے بڑا مسئلہ تو اکنامک ڈس بیلنس ہے اس کے اوپر کام کرنا چاہیے تمام قوتوں کو مل کے چارٹر آف اکنامی کرنا چاہیے اس کے علاوہ اس ملک کے غریب لوگوں کا کوئی اور حل نہیں ہے کیا ملک کی بہتری کے لیے سیاسی کشیدگی کو ختم کر دینا چاہیے سیاسی کشیدگی تو ہر صورت میں کل اسمبلی میں بڑا اچھا ماحول تھا انشاءاللہ یہ ماحول آگے چلے گا سیاسی کشیدگی کے حوالے سے یا خاتمے کے حوالے سے سیاستدانوں کے لیے آپ کا میسج کیا ہے ہمارا میسج یہ ہم سب کو مل کے کام کرنا چاہیے سیاسی صورتحال باندې ستاسو نظر څه دی بسم الله الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین په دې وخت کې وګورئ دې وخت کې خیبر پختونخوا کې حالات ډیر زیات نازک دي تاسو ته پته دی چې پولیس لګیا دی هغه څه وایي په کم خبره باندې هغې احتجاج کوي نو دا ډیر لوی پرابلم دی چې خلک پوه شي په دې باندې خیبر پختونخوا او بلوچستان دا پوره یو بیلټ دی په دې پوره ټول بیلټ کې کسان چې کم دي هغه ډیر زیات خفه دي ولې مونږ ته پکار دی چې دا ایډریس کو چې اوس به نه ایډریس کو دا به سیوا کیږي به پر رس به دا به نور به هم لانجې به پکې جوړیږي او خدای دې نه کړي چې چېرته لږ زیات شي دویم دا دی چې دا پولیټیکل سټیبلټي وګورئ بنگله دیش کې فائنینشیل سټیبلټي ہو پولیټیکل سټیبلټي نه
پاکستان کې فاینانشل سټیبلیټي نشته او چې پولیټیکل سټیبلیټي لا پکې خراب شي نو بیا خو ډیر زیات هغه دی. پولیټیکل سټیبلیټي کله به راځي پاکستان کې؟ پولیټیکل سټیبلیټي هله به راځي چې کله چې ټولو نه لوی پارټي چې کوم دی که نه هغه تاسو بیلنس نه کوي. دا صحیح چې ما یو لاس کې ترازو مې هغه نیولی که نه هغه کې چې کوم ټولو نه امپورټنټ شی هغه ټولو نه لوی کاڼی ته به هغه به برابری به دا نه چې ورکوټې به کېدې ټول نه رومبی کاڼې به کېدې بیا بل طرف ته ورکوټې کاڼې به کېدې به یو دوه درې څلور پنځه چې هغې برابر شي. ټولو نه لوی چې کوم پولیټیکل پارټي ده هغه خیبر پختونخوا په پاکستان کې هغه پاکستان تحریک انصاف دی. آیا چې کوم ملک مشکلات دي دا د سیاسي دغه چې کوم صورتحال دی د دې د وجې نه دي یا دا هم څه بله وجه ده؟ وګورئ دا بیسیکلی دا یو حرس سو د اقتدار حرس د هغې حرس د وجه نه دا ټول سیاسي دا چې کوم ماحول جوړ شوی دی د هغې وجه نه جوړ شوی دی. دا سیاسي حوث او د پاور حرس دا هر څه خراب کړی دی او دیو ولې کوي؟ دیو دې لپاره کوي چې د دیو انکم په دې څیزونه کې دی د دیو خپل په ذاتی حیثیت کې دیو اډه څه شی ګټلی نه شي. د ذاتي مفاداتو دپاره لګیا دي. بالکل ټول ذاتی مفادات دي. ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ پتہ نہیں آج یہ 2-3 دن سے جو پارہ کافی ہائی ہے ہم خود بھی دیکھ رہے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. سب کو ایک ہی ٹیبل میں آ کے مذاکرات کرنا چاہیے. پاکستان ہے تو ہم ہیں. سب سے پہلے پاکستان پھر پولیٹکس. تو میں خود بھی ایز اے سینیٹر اپر ہاؤس کا حصہ ہوں. میں پورے جو جتنے بھی پارٹی ہیں میں سب کو یہ دعوت دیتی ہوں کہ وہ آئے ایک ٹیبل میں بیٹھے اس ملک کے لیے اس 25 کروڑ عوام کے لیے ایک ٹیبل میں بیٹھ کے مذاکرات کریں. باقی جو لڑائیاں ہیں یا نون لیگ ہے پیپلز پارٹی ہے تحریک انصاف وہ باہر ہے. اس ایوان میں بیٹھ کے ملک کی مسائل کا حل کرنا چاہیے. ملک کے لیے سوچنا چاہیے اور ملک کی بہتری کے لیے کا حل کرنے کے لیے سوچنا چاہیے. باقی یہ جو جلسے ہو گئے سیاسی باتیں ہوتی ہیں وہ پارلیمنٹ سے باہر ہونا چاہیے. اور جہاں ہم جو بیٹھے ہوئے ہیں اس جگہ ہمیں عوام کے مسائل کا سوچنا چاہیے. ملک سیاسی جو کشیدگی ہے اسی کی وجہ سے مشکلات سے دوچار ہے یا کوئی اور وجہ ہے؟ یہی اس کا جو ملک اس وقت جس دہانے میں پہنچا ہے یہ صرف اور صرف سیاسی کشیدگی کی وجہ سے. کیونکہ اپنے انا کا ہم مسئلہ سمجھتے ہیں ایک دوسرے سے نہیں ملتے ہیں تو درمیان میں ایک گیپ آ گیا ہے. وہ تو اس کی تو آپ کو خود پتہ ہے. خان صاحب نے خود پاکستان کے لیے آخری حد تک جانے کے لیے تیار ہے. وہ کہتا ہے کہ میں ہر ایک کے ساتھ وہ بات چیت کے لیے تیار ہے جو بھی پارٹی ہے. ٹھیک ہے جی. اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی جس کے ساتھ بھی. لیکن اس کو یہ جو دوسری پارٹیاں ہیں اس کو غلط رنگ دے رہے ہیں. وہ خان پاکستان کے لیے سوچ رہا ہے. پاکستان ہے تو ہم ہے. وہ ایک بہت بڑی پارٹی ہے اور وہ بہت بڑے پارٹی کا لیڈر ہے. تو اس نے بھی اگر یہ کہا ہے کہ مل بیٹھ کے اس ملک کے مسئلے حل کرے تو اس کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں پاکستان کے لیے سوچنا چاہیے. بہتری کے لیے اتحاد اتفاق کے ساتھ چلنا یا جو کشیدگی چل رہی ہے اس کا خاتمہ آپ ضروری سمجھتی ہیں؟ بالکل اس کا ہونا چاہیے. کیونکہ اس کا جو کوئی آؤٹ پٹ نہیں نکلے گا. ہم جس طرح جا رہے ہیں جو یہ پارلیمنٹ جو ہے پارلیمنٹ ہاؤس جو ہے یہ سپریم ادارہ ہے. 2 دن پہلے جو اس کے ساتھ ہوا ہے یہ صرف پی ٹی آئی والوں کے ساتھ نہیں ہوا ہے. یہ پورے پارلیمنٹیرین کے ساتھ ہوا ہے. یہ پاکستان کے 24 کروڑ عوام کے ساتھ ہوا ہے. کیونکہ پاکستان کے 24 کروڑ عوام کے نمائندے ادھر ہیں. تو یہ پارلیمنٹ کے ساتھ یہ ہونا پاکستان کے ساتھ پرسوں ادھر اس طرح ہوا ترسوں باہر عوام کے ساتھ یہی ہوگا. یہ نہیں ہونا چاہیے. پارلیمنٹ میں آج پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا ہے کل مسلم لیگ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. تو مذمت تو سب کر رہے ہیں لیکن پراپر تحقیقات ہونی چاہیے. ساتھ ساتھ جو سیاسی کشیدگی ہے اس کے خاتمے کے حوالے سے مختلف جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے جو مشران ہیں ان کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ دیکھیے میرا تو میسج یہی ہے سب کو مل کے بیٹھنا چاہیے. ایک ہی ٹیبل پر مذاکرات کرنا چاہیے. دیکھو ہم اپنے ملک کی خاطر اپنے دشمن ملک کے ساتھ بھی مذاکرات کر سکتے. کیوں نہ ہم سب پاکستانی مل کے ہم مذاکرات کریں ایک ٹیبل میں بیٹھ کے. موجودہ سیاسی صورتحال باندې ستاسو نظر سره او د ملک تاسو ته خو زموږ د پارټۍ کوم دغه چې دی پوښتنه خو واضحه ده
او موږ خو په ملک کې دا غواړو چې اړې ګړې ختم شي او په دې کې څو وجهات اوس کوم چې غټه مسله ده موږ ته نه هغه د شرګردۍ ده او دویمه د معیشت زموږ ډېر زیات کمزوری دی او موږ بار بار په دې خوشحالېږو چې موږ لږه موږ له IMF قرض راکړو رانکړو په دې باندې ټوله ورځ زموږ باسي او بیا چې قرض راکړي نو په هغې خوشحالې او یو بل مبارکي ورکړو دا زموږ لپاره ډېر یو مطلب دی چې پریشان کن دغه دی زموږ دپاره د ملک دپاره د قوم دپاره د دې عوامو دپاره او بله دا خبره ده چې په دې وخت کې ضرورت دا دی چې سیاستدانان په صحیح طریقه باندې په اتفاق شي او اتفاق وکړي او هغې د دې ملک د پرمختګ دپاره څه لار ولټوي. نو چې کوم صورتحال دی تاسو ته داسې لګي چې کوم سیاسي مشران دي دا به په اتفاق اتحاد شي؟ نه هغه خو زما خیال مشکله ځکه ده چې دا خو به اوږه ښکته کول غواړي او خپله خبره بیانه به لږه بدلول غواړي. دویمه خبره دا چې تاسو ته مخکې پرون ولګېد د پارلمنټ د دغه لپاره دوی یو اجلاس راوښتول په ټولې پارټۍ پکې وې هغه د جګړې نظر شو هغې باندې کې دوی خپل منځ کې جګړې وکړې نو د دې نه پس په مطلب دی چې موږ څه توقع ساتو چې دوی به نور داسې غټ کار او دغه به وکړي ځکه چې دا یو داسې اجلاس و چې دا خو صرف د پارلمنټ د بالادستۍ دپاره او د هغې دپاره د مطلب دی په هغې کې هم یو بله پیغورونه او تانې او تا دا کړي او ما دا کړي او تا دا کړي موږ سره دا شوي او تاسو سره دا شوي نو دا خو زما خیال په دې باندې چې هر کله کښېنې یو خبره کې او یا یو فیصلې ته ځان رسول غواړي یا په کوم حالاتو باندې په هغې باندې غور کول غواړي نو بیا به زړې کیسې نه کوې زړې خبرې به بیا نه کوې او چې کله ته زړې خبرې کوې نو کار ته نه کوې بیا جوړی نه ته بیا ورانې نو په دې وجه زموږ د پښتنو خو دا دغه دی چې موږ جرګه کوو یا خبره کوو یا سلا مشوره کوو نو اولنۍ خبره پکې دی چې زړې به نه زوتوئ چې زړې تاسو زوتوئ نو ګوره بیا نه کېږي او حقیقت هم دا دی آیا چې کوم ملک موجوده صورتحال دی سیاسي هم معیشت هم تاسو ګورئ سیکیورټي صورتحال هم نو ملک مشکلات د سیاسي کشیدګۍ د وجې نه مشکلاتو کې دی یا وجه څه بله ده؟ نه اب دې کې خو خبرې هم دا دي چې یو طرف ته خو ما تاسو ته دا خبره واضحه کړه چې یو طرف ته د ملک کې د صحیح جمهوري دغه هم نه دی دوی راوستی کومه چې په کار وه او کومه د عوامو نمایندګي او په یو لیول باندې هغوی خپل حق عوامو ته ورسي هغه خو ونه شوه بیا د هغې نه پس چې دی نو د هغې نه پس په هغې باندې بیا نور هم داسې څه واقعیات او حالات راغلل چې هغه نور هم ګډوډ شو برابر نه شو نن هم چې دی نو په دغه کې دا یو حالات تاسو ولیدل چې د پارلمنټ د منځ نه خلک راځه او چوتوه او یا بیا په هغې نه پس آی جي وایي چې زه نه یم خبر ما ته خو سپیکر ویلي سپیکر وایي چې زه ته څه خبر یم ما خو ته نه دی ویلي نو دا په ملک کې د مشرانو په منځ کې چې دا خبره نو زما خیال دی چې دا ډېر غلط صورتحال طرف ملک روان دی د ملک د بهترۍ دپاره سیاسي کشیدګي ختمول پکار ده؟ بالکل دې باندې خو ټول متفق دي په دې خو ټول متفق دي چې د ملک دپاره د هر څه کول غواړي خو کوي نه د هغې وجه دا ده چې هغه خپل سوی د پاسه کول غواړي هر یو سړی د خپل دغه اخکرو جنګ دی یو زما اخکر غټ دی بل زما غټ دی او حالان کې حقیقت دا دی چې کم خلک عوام منتخب کې پکار چې هغې ته خلک غوږ کړي او چې کم پاتې شي د سملو نه بار هغه بیا ختم شو خیر ټیک ده هغه د هغوی یو حیثیت شته او منډیټ ورته میلاو نه شو نو پکار دا ده چې هغوی مطلب دی چې په دې طریقه باندې په ملک کې تاسو دا غواړي چې سلامتیا دي دلته د خوشحالي دلته کې د امن وي دلته دا ټولې خبرې چې دي په دې کې راوستل غواړي بیا داسې نه ده چې یو سړی ولګي او هغه د خپل د دې دپاره چې یاره زما پارټي زنده باد بله مرده باد نو دې خطر باندې خبره ونه شي زما خیال سیاسي کشیدګۍ د ختمولو په حواله سره چې څومره د سیاسي جماعتونو مشران دي ورته میسج څه دی ستاسو؟ زما میسج خو هم دغه دی چې یاره هغوی په دې باندې غور وکړي کښېني ښه په سوړ دغه باندې دماغو باندې او په دې باندې غور وکړي چې د عمل کوم طرف ته روان دی آیا موږ له څه کول پکار دي او په دې باندې چې څو پورې ټول جماعتونه یو ځای شوي نه ناست نه په اخلاص باندې هغه هم نه ګورئ په چل باندې نه کېږي په اخلاص باندې دا ووایي چې یاره موږ دا ټول منو چې د ملک وخت کې حالات د ملک خراب دي او ملک راچوتول غواړي واپس او په یو ځای کې ودرول غواړي نو د هغې دپاره به بیا دا مسله حل کېږي او هغوی ته موږ دا خواست کوو چې ټول مشران کښېني د هرې پارټۍ مشر چې دی دا موږ نه وایو د هرې پارټۍ مشران چې دي هغه د کښېني کم چې سیاسي او مقتدر قوتونه دي د هغې سره د هم د خپله خبره وکړي
او کې دي او ټیک ټاک په ډانګ پیل ورته وای چیرې مونږه په دې ملک نورو اړه غړې نه غواړو. د بهتري لپاره اتفاق او اتحاد سره فیصله وکړ دي. ډیر زیات اتفاق او اتحاد جن ضرورت ته همیشه لپاره ضرورت وي، خو دانه چې کم ضرورت ته نو دا بالکل داسې طرف ته تاسو ته اول خان پرون اوریدلې خبره چې زمونږ د بلوچستان او زمونږ په صوبه کې خیبر پختونخوا کې تقریبا حالات دومره خراب دي چې دا صوبې خدا نه خواسته زمونږ د لاسونه ونوځي، داسې حالات خراب دي. نو په دې وجه باندې دا د وخت اتفاق دی، د اتحاد دی، د رولۍ دی او په دې ملک باندې چې کومه مونږ د ملک حاصل کړی دی دا په ډېرو قربانو باندې شوی دی، پیرنګی چې تښتېدلی دی او د ملک نه وتی دی او بیا ملک پاتې شوی نو دا ډېر په خلکو قربانۍ ورکړي دي، جیلونه یې تېر کړي دي، په خو کې شهادتونه یې ورکړي دي، په دې کې ځمکې د خلکو جایدادونه سرکاري شوي. نن پکې مونږ خلکو پښتو کې خلکو یې نخرې پکې کوو. د هغې وجه دا ده چې مونږ باندې تکلیف او سخته نه تېره شوې، مشرانو لاله ګټلې ده او بس مونږ یې چې به کم طرف لاړ به هغه بځي. دا خبره غلط ہے. موجودہ سیاسی صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ سیاسی صورتحال یہی ہے، مائٹ از رائٹ، ان لوگوں کے پاس نمبر زیادہ ہیں اور اس نمبر کا فائدہ اپنے ذاتی اختیارات کے لیے استعمال کر رہے ہیں اور ایک ایک دن میں دو آرٹیکل 16 جو ہے فریڈم آف اسمبلی وہ 5 دن میں نیشنل اسمبلی، سینٹ اور جس کا نام ہے پریزیڈنٹ نے سائن کر دیا. تو یہ جو بل آئے تھے فار دا اسمبلی جلسے جلوس کے لیے، اٹ واز اونلی ٹارگیٹڈ فار PTI اور انہوں نے اپنا ہر حربہ استعمال کر کے بھی یہ ہر چیز بوکھلائے ہوئے ہیں، ہر طرح سے زور زبر کر رہے ہیں. اور ہوا کیا، ہمارا جو جلسہ تھا ماشاءاللہ آپ نے بھی دیکھا. پارلیمنٹ سے قانون سازی وقتاً فوقتاً ہوتی رہتی ہے لیکن اتنا جلد عمل درآمد میرے خیال میں پہلی دفعہ ہوا ہے. اس لیے کہ خان کا کال ہے نا، خان اکیلا بیٹھا جیل سے پورے 24 کروڑ 25 کروڑ کے دلوں میں ہے اور اس نے جو ایک کال کر دیتا ہے تو ان کو اس کے ایک کال سے ڈر لگتا ہے. قیدی 804 جو ہے اس کا ان کے اوپر اتنا اعصابی اثر ہے کہ یہ بوکھلاہٹ میں ہر غلط سلط بات کر رہے ہیں، ناٹ ریئلائزنگ کہ آج جو آپ نے ایک رول بنایا ہے وہ آپ تاریخ تحریر کر رہے ہیں. اور جب آپ تاریخ تحریر کر رہے ہیں تو پھر جب ہماری ان کی نسلیں ہی انہی کے گھر کے بچے جب پڑھیں گے تاریخ تو وہ یہ کہیں گے کہ یہ تھے ہمارے آباء و اجداد جنہوں نے ہمارے ملک کے ساتھ اتنا کھلواڑ کیا اور ہمیں اتنا نقصان دیا. کیا ملک میں جو سیاسی کشیدگی چل رہی ہے ملک اسی وجہ سے مشکلات سے دوچار ہے یا وجہ کوئی اور ہے؟ دیکھیں وجہیں بہت ساری ہیں اور جو کشیدگی ہے وہ تو اس لیے ہوتی ہے کشیدگی لیکن کہ آپ اختلاف کرتے ہیں. اختلاف نظریے کیا ہوتا ہے، ہم آپس میں ایک دوسرے سے ذاتی دشمنی نہیں لیتے مگر جب ذاتیات پہ آپ آ جاتے ہیں تو آپ کسی بھی لائن کو کراس کر جاتے ہیں، کوئی لمٹس اخلاقیت نہیں رہتی. آپ جتنے بھی ڈیسنسی کے پیمانے ہیں ان کو آپ کراس کرتے ہیں. یو ہٹ بلو دا بیلٹ which is extremely a shallow thing to do and it shows the weakness of the person جو اس طرح کی حرکت کرے. کیا ملک کی بہتری کے لیے سیاسی کشیدگی کو ختم کر دینا چاہیے؟ بالکل ہمیں ختم کرنا چاہیے مگر ہم جو ہیں انہی لوگوں سے بات کرنا پسند کریں گے جو با اختیار با اثر ہیں، با اختیار ہیں، جو فیصلے کر سکیں، جن کے پاس اتھارٹی ہے. دیکھیں there is a lot of difference between a state and a government. ریاست ہماری ماں ہے، دھرتی ہے، وہ ہمیشہ رہے گی، ٹھیک ہے. گورنمنٹ آنی جانی چیز ہے. ہمارے 73 سال میں ان لوگوں نے کتنے سال حکومت کی اور اس نے ملک کو کس نہج پہ لے کر آئے. ہماری گورنمنٹ 3.5 پونے 4 سال رہی تو ہر وقت جو ان کا موازنہ ہوتا ہے ہماری 3.5 سال کی گورنمنٹ سے ہوتا ہے. خود اپنے گریبان میں تو دیکھیں نا. سیاسی جو کشیدگی ہے اس کے خاتمے کے حوالے سے سیاستدانوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ جو مختلف جماعتوں کے سربراہان ہیں ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ برداشت اور محب وطنی. اپنے ملک کو سب سے زیادہ اہمیت دیں، اپنی ذاتیات سے نکلیں، اپنے مفادات کو بالائے طاق رکھ کر. بالکل آپ کا ملک جو ہے وہ ملک ہے، وہ رہے گا. آپ آج ہیں کل چلے جائیں گے مگر ملک تو رہے گا. ہم مر جاتے ہیں، سب نے مرنا ہے مگر قائد اعظم نے ہمارا ملک بنایا، مر گئے تو ملک ہمارا ختم ہو گیا؟ نہیں.
تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے اپنے ملک کی بقا کے لیے، ہمارے عوام کی سہولیت کے لیے ہمیں ایسی باتیں اور ایسے کام کرنے چاہیے جس سے ہمارے ملک کا وقار اونچا ہو۔ موجودہ سیاسی صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جی صورتحال بہت گمبھیر ہے، یہ منی بجٹ آن کارڈز ہے، آئی ایم ایف کی ڈیمانڈ اور بڑھتی جا رہی ہیں، وہ $7 بلین کے لیے انہیں اور رگڑا لگائیں گے، اور انہیں اس طرف سوچ نہیں ہے کہ ملک کی معیشت کو سنبھالیں۔ یہ بیسیکلی آئینی اصلاحات لانا چاہ رہے ہیں کہ جس کے ذریعے یہ اپنے اقتدار کو طوالت دے سکیں، اور اس طرح کے فیصلے کر رہے ہیں جو عوام کی تو مفاد میں نہیں ہیں۔ ملک موجودہ سیاسی صورتحال کی وجہ سے مشکلات سے دوچار ہے یا کوئی اور وجہ ہے؟ ملک اس لیے صورتحال سے دو چار ہے کہ دیکھیں جو 8 فروری کا الیکشن تھا اس میں آپ نے جس طرح سے عوام کے مینڈیٹ کو چھینا ہے اور اس کو پامال کیا ہے، اس وجہ سے یہ سارے پریشانی ہے کہ آپ نے جن لوگوں کا مینڈیٹ نہیں تھا ان کو بٹھا دیا ہے، اور ان لوگوں کو پتہ ہے کہ ہم بٹھائے گئے ہیں، ہم لائے گئے ہیں، تو وہ انہی کے اشاروں پہ چل رہے ہیں۔ کیا ملک کی بہتری کے لیے سیاسی کشیدگی کو ختم کر دینا چاہیے؟ دیکھیں سیاسی کشیدگی تو ختم ہو سکتی ہے اگر آپ مینڈیٹ کو تسلیم کر لیں، آپ الیکشن ٹرائیبیونلز کو ان کا کام کرنے دیں، ان کو فیصلہ کرنے دیں۔ دیکھیں قانونی مدت 180 دنوں کی تو مکمل ہو گئی ہے، مگر ایک بھی الیکشن پٹیشن کا فیصلہ نہیں ہوا۔ وہ کیوں نہیں ہوا؟ کیونکہ حکومت اس راہ میں رکاوٹ ہے۔ سیاسی کشیدگی کے خاتمے کے حوالے سے سیاستدانوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ سیاستدانوں کو دیکھیں کہ کسی کے ہاتھوں میں نہ کھیلیں۔ سیاستدان جب اپنے فیصلے خود کریں گے تو یہ کشیدگی خود ختم ہو جائے گی۔ جب آپ اقتدار میں آنے کے لیے دوسروں کا کندھے کا استعمال کریں گے تو ظاہری بات ہے آپ کو انہی کے لیے کام کرنا پڑے گا، پھر آپ عوام کے مفاد کے لیے کام نہیں کریں گے۔ حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ جو پارلیمنٹ میں تقریر ہوئی ہیں تمام سیاسی لیڈران کی، جس میں پی ٹی آئی بھی ہے، پی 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 بھی ہے، مسلم لیگ نون بھی ہے، ایم کیو ایم بھی ہے، انہوں نے اس پہ اتفاق کرا ہے کہ اب ہمیں لڑائی جھگڑے اور محض آرائی کی سیاست کے بجائے ہاؤس کو چلانے دیں۔ وہ کامن ایشوز جو ہاؤس کے ہیں، غربت ہے، مہنگائی ہے، بجلی کا بل ہے، سرکولر ڈیٹ ہے، وہ آئی ایم ایف کی چیزیں ہیں، وہ ہاؤس میں لائیں اور ان کو حل کرائیں تاکہ لوگ جنہوں نے آپ کو بھیجا ہے انہیں مایوسی نہ ہو۔ وہ توقع لگائے ہوئے ہیں کہ آپ ان چیزوں پہ بات کرتے ہیں۔ اوکے، مایوسی لوگوں میں حد سے زیادہ ہے، تو جو مشکل صورتحال ہے، جو سیاسی صورتحال ہے یا جو سیاسی کشیدگی چل رہی ہے، تو کیا آپ کے خیال میں ملک اس کی وجہ سے مشکلات سے دوچار ہے یا وجہ کوئی اور ہے؟ سیاسی عدم استحکام ہے جس سے معاشی صورتحال بھی متاثر ہو رہی ہے۔ سیاسی عدم استحکام کو ختم ہونا چاہیے۔ جب ہم پارلیمنٹ میں ہوں تو ہم لگیں کہ ہم ایک ایوان ہیں اور ہمارا مقصد صرف لوگوں کے مسائل کو حل کرنا۔ ملک په موجوده سیاسي صورتحال باندې ستاسو نظر څه دی؟ زمونږ د ملک چې کوم موجوده سیاسي صورتحال دی نو دا ګوره د اولنۍ ورځ نه چې د کله نه د 8 فروری نه پس چې بیا څه وشو په دې ملک کې او د فام 47 په ذریعه باندې چې کوم د حکومت جوړ شو، دا نن چې کوم صورتحال دا ټول د هغې بنیاد دی او دا به کېدل. او بیا هغه خبره چې ګوره که دی هر څه ووایي که نه، دا مونږ چې بار بار وایو چې د عوام خبره د عوامي مینډیټ څه مطلب؟ دا عوام چې کوم دی، دا ولس چې کوم دی، دا د ټول نوخیار کاسي عوام چې څه فیصله وکړي هغه به د دې ملک دپاره ټیکي. بېشکه چې یو بل سړي ته به هغه بد ښکاري، غلط به ښکاري چې څه وي، نو د ټولو کې ضروري خبره چې کومه ده، نو دا صورتحال چې نن کوم دی دا ټول د دغه څیز د وجې دی. په دې ملک کې چې کوم دی جمهوري عمل چې کوم دی نو هغه بالکل ختم شوی دی او صرف هغه فیصلې کیږي چې کم د دې حکومت او د دې په حق کې دا چې کم دی وخت دا خلک قابض دی په دې ملک باندې، نو صرف د هغې د خوښې کارونه کیږي. او نن کو تاسو ګورئ که دا خبرې کیږي چې مختلف چې کوم دی نو کانسټیټیوشنل امینډمنټ ترمیمونه را روان دي، نو د څه دپاره؟ خو همدغه خبره ده چې هغه خپل ټایم په څه طریقه باندې وي. ځکه که دوی سره د عوامي طاقت و نو دوی به دا فیصله کړې وه چې هر څنګه دوی سره د کانسټیټیوشنل امینډمنټ دپاره نمبر یې پوره نه دي، دوی نورو پاټو پسې ګرځي. که دا عوامي نماینده و نو هغه به وایي چې ما سره نمبر یې نشته، ما سره په سینټ او په اسمبلی کې هغه پوره نه دي ایم این ایز سینټران، نو زه ځم عوام ته زه بیا الیکشن کوم
او زه به دا خپل چې کوم مدد دا باغي تقدم او زه به یو میجارټي سره راځم نو الی بیا ته کانسټیټیوشن امندمنت کولی شي په دې طریقه دا نه پکار کوم د ملک موجوده سیاسي صورتحال دی چې کومه کشیدګي ده نو دا چې کوم ملک ته مشکلاتو ښکار دی دا د دې د وجې نه ښکار دی یا وجه بله ده څه ګوره دا اوس چې دی کم طریقې کار او کم دغه کوي نو زه خو بیا دا وایم چې د دې په زمونږ په دې عوامو باندې چې د دې کوم اثر دی که نه او په دې ملک چې اوس دې وخت کې سره روان دي چې هر سړی وایي چې یاره زه خو د دې ملک نه چې کم دی نو لړ شم ځکه د نوکرۍ څه حساب نشته خو یو سړی نوکر پیشه دی سرکاري نوکر دی نو هغه هم په دې ملک کې ټایم نشي تېرولی مهنګایي دونه ډېره شوه چې هغه دلته کاروباري سړی چې کم دی نو هغه روان دی د دې ملک نه خپلې پیسې وړي او د هغې نه باوجود چې کم دی نو دوی وایي مونږ د معیشت او د ملک او د خزانه به په داسې طریقه چلو چې کم سړی ټیکس ورکوي او په هغه باندې نور ټیکس مونږ لګوو ګوره کاروباري سړی نن سبا ډېر زیات د دې څیز نه تنګ دی نو هغه به ولې نه ځي هغه به ولې دا خپل ملک نه پرېږدي او بل ځای ته به ځي چې هلته کې ټیکسونه هم نشته او هغه خپل هلته کې کار وچلوي نو مونږ خو بار بار دا وایو چې ګوره لکه تاسو چې یو عوامي نمایندهی او د منډیټ سره راغلی یو حکومت نو هغه د سختو فیصلو نه یریږي دې سختې فیصلې نشي کولی ځکه چې دی د عوامو د ریاکشن نه یریږي د دې نه دې وخت کې به دا دونه پریشر دی بیا به پرې نور هم سیوا کیږي نو بس زمونږ خو دا درخواست دی چې سم د ملک سره دی کوي یا صرف د اقتدار دپاره نو دې کې به څه پاتې نشي د بهترۍ دپاره چې کومه سیاسي کشیدګي ده د دې ختمول ضروري دي دا خو ډېره ضروري ده دا خو ګورې دا چې کوم سیاسي دی وخت کې دغه روان دی څنګه چې تاسو خبره وکړه نو مونږ خو بالکل دا غواړو چې د فیډریشن او د پروینشل حکومتونو چې کم دي نو د هغې سی سی آی چې کم دی نو هغې له طاقت ورکول پکار دي چې سی سی آی کې کومې فیصلې کیږي پکار دی چې هغه چې ان ایف سی اوارډز کې کومې فیصلې کیږي پکار دی چې د دې ملک دپاره هغه اصل فیصله او دا نمایندګي پکار ده دا نه چې وزیر اعظم صاحب ټیک شو د ملک وزیر اعظم خو هغه فیصله هغه له کول پکار دي چې کوم نورو صوبو ته اکسپټیبل سیاسي کشیدګۍ د ختمې په حواله سره چې څومره هم سیاسي مشران دي ورته پیغام څه لري نو بس ګوره زه خو بیا دا خبره کومه چې نن به مونږ بېشکه چې نن به پی ټي آی عمران خان به دې وخت کې اقتدار کې نی خو هغه په اقتدار کې راغلی دی او انشاءالله تعالی بیا به اقتدار کې راځي او چې هغه اقتدار کې نو چې کومې پارټۍ اوس دی به نه بیا اقتدار کې دی به اپوزیشن کې نو دا ماحول او دا ملک هغه دغه ته تاسو مه بوځئ هغه موړ ته چې سبا له د دې چې کم دي نو واپسي بیا هېڅ چله نه ورځي د ملک په موجوده سیاسي صورتحال باندې ستاسو نظر څه دی د ملک موجوده صورتحال خو داسې دی چې انتهایی غیر یقیني صورتحال دی که تاسو د پارلیمنت موږ چې دلته ولاړي دا یو مقدسه اداره وه او دا د کوم بې عزتۍ سره او کوم بې حرمتي د دې وشوله نو هغه یوازې د اپوزیشن زموږ د اپوزیشن چې موږ ناست دي یوازې دغه نه بلکې ټرجري بینچز باندې چې څوک ناست دي هغوی هم د دې مذمت کوي ډېر په سختو الفاظو سره هغوی د دې غندنه وکړله باقي حقیقت دا دی چې پارلیمنت دا یو محفوظ یو دلته مطلب دا دی چې کوم هغه غونډې وې هغه راغللې او په کومه طریقه باندې د عزت پامال کو نور خو که وګورې په بازارونو کې په کورونو کې په یو ځای کې هم څوک محفوظ نه دی نو ډېر غیر یقیني صورتحال دی د پی ټي آی چې کوم پارلماني ممبران وي د پارلیمنت هاوس نه گرفتار شول سبا د مسلم لیگ نون پیپلز پارټۍ هم پارلماني ممبران گرفتار دی شي نو دوی صرف مزاحمت کوي باقاعده مطلب په سخت جواب پکار دی ټول ته متفق کول نه دي پکار په پارلیمنت هاوس باندې د حملې په حواله بلکې زه دا وایم چې که وګورې آی جي صاحب چې کوم سټیټمنټ ورکړی و چې د سپیکر صاحب موږ سره په دې کې مطلب ایګري و چې دا څه شوي دي نو دوی چې دا کوم نوي امنډمنټ را روان کړي دي نو هغې باندې حقیقت دا دی چې دوی میسم نه ویني ټرجري بینچز هسې هغه د دکلاوې دپاره دا کوي چې موږ مذمت کوو دا ستاسو خبره کې ډېر زیات وزن دی تاسو څه نظر لرئ چې کوم د ملک موجوده سیاسي صورتحال دی دا چې کومه کشیدګي ده د دې نه ملک په مشکلاتو کې دی یا بله څه وجه ده زه خو دا وایم چې کوم حقیقي د فام 45 خلک د کمې پورې د اسمبلۍ ته نه راغلي نه دلته حالت ټیک کېږي نه بار ټیک کېږي حقیقت دا دی که وګورې زموږ
مخکې چې زموږ څومره قایدین تیر شوي که بټو صاحب تیر شوی دی که زموږ فاطمه جنا ده که نور کوم په هغې باندې چې ځان له څومره اف آی آر شوي هغه ځان له په عمران خان باندې شوي دي که هغه د پاکستان د ازادۍ نه راونیسو په لیډرانو باندې څومره دغه هغه ټول راجمع کړي نو هغې ټول چې کومه دی په عمران خان نو دا ټول پاکستانیان نه دي د هغې په وجه باندې خلکو کې یو غم او غوسه هم ده نو زما په نظر باندې چې کومې پورې حقیقي خل دلته نه راغلی او چې کوم خل بېګناه جیلونو کې پراته دي هغه نه راوتي نو زما په نظر باندې ملک حالت ټکېدو والا نه سیاسی صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں وہ تو آپ کے سامنے ہی ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہے میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کے بغیر جو ہے وہ اکانومک سٹیبلٹی نہیں آ سکتی اب پولیٹیکل سٹیبلٹی کو لوگ مکس اپ کر دیتے ہیں شاید ہماری ڈیموکریسی کے ساتھ ڈیموکریسی ایک الگ چیز ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی ایک الگ چیز ہے اب چائنا میں کون سی ڈیموکریسی ہے اب سعودی عربیہ میں کون سی قطر میں یو اے ای میں لیکن وہاں پہ دیکھیں تو اب ریچسٹ کنٹری بن چکا ہے قطر تو جو سٹیبلٹی ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی وہ ڈیموکریسی کے ساتھ اس کا بہت کوئی گہرا تعلق نہیں ہے وہ لا اینڈ آرڈر سے زیادہ گہرا تعلق ہے تو لا اینڈ آرڈر کو زیادہ بہتر کرنا پڑے گا جب تک لا آرڈر نہیں اگر میں سرمایہ دار ہوں خوشحالی آتی ہے سرمایہ داری سے سرمایہ دار ہوں تو میں دیکھوں گا میری سرمایہ کہاں محفوظ ہے جہاں پہ شور شرابہ ہوگا جنگ ہوگی ٹیررزم ہوگا وہاں پہ میں اپنا سرمایہ نہیں جب میں سرمایہ نہیں ڈالوں گا تو پھر روزگار کریٹ نہیں ہوگا پھر عام آدمی کی زندگی میں خوشحالی نہیں ہوگی تو پولیٹیکل اسٹیبلٹی از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ملک کی جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے ملک اسی وجہ سے مشکلات سے دوچار ہے یا مسئلہ کوئی اور ہے؟ دیکھیں وہ تو 70 سال کے ہمارے ڈیسیجنس ہیں دیکھیں ڈیسیجن ایک دن سے نہیں آتا ڈیسیجن میں آپ اگر فار ایگزامپل سنگاپور کی مثال دیں یا باقی ممالک کی تو 4-5 چیزوں پہ وہ بڑے کمیٹیڈ ہیں ایک تو انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم روڈ بلاک نہیں کریں گے کبھی بھی سڑکیں بلاک نہیں کریں گے گلیاں بلاک جو مرضی ہو جائے پھر پالیسی چینج نہیں کریں گے جو اکنامک پالیسی ہے وہ چینج نہیں کریں گے پھر کچھ ڈیسیجنز جو لانگ ٹرم ہے جیسے شرح سود ہوتی ہے وہ نہیں کریں گے اب دیکھیں ایک طرف شرح سود 20% کراس کر جاتی ہے تو کیسے ہوگا تو اس کو ہمیں سنگل ڈیجٹ میں لانا ہوگا کل وزیر اعظم نے کہا بھی ہم اس کو سنگل ڈیجٹ میں لا رہے ہیں IMF پیسے بھی دے رہا ہے تو اسے باقی ملکوں کا بھی ٹرسٹ بڑھے گا لیکن ہمیں لانگ ٹرم ڈیسیجنز لینے ہوں گے یہ جیسے ڈنگ ٹپاؤ پالیسی سے باہر آنا ہوگا کیا ملک کی سیاسی صورتحال کو مطلب سیاسی جتنے بھی قائدین ہیں اس کو مل کر ختم کر دینا چاہیے جو سیاسی کشیدگی ہے اس کو مطلب ختم کرنا موجودہ صورتحال میں آپ ضروری سمجھتے ہیں؟ بہت ضروری ہے دیکھیں ہم تو جو کولیشن پارٹنر کے لوگ بیٹھے ہیں گورنمنٹ بیٹھی ہوئی ہے ہم تو روز اسمبلی میں پیٹتے ہیں کہ بھائی آئیں بیٹھیں اب مسئلہ یہ کیا بنا ہوا ہے کہ دوسری سائڈ سے کہتی ہے جو پارٹی ہے وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے اس طرف سے نہیں مانا جا رہا ادھر سے تو روز ایک تقریریں کی جاتی ہیں کہ آپ آئیں بیٹھیں لانگ ٹرم چلیں اچھا وہ یہ کہتے ہیں کہ اب ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے ہمارا لیڈر اندر تو پیچھے بھی یہی ہوتا رہا ہے کون سا لیڈر نون کا یا کون سا لیڈر پیپلز پارٹی کا جس کے ساتھ یہ نہیں ہوا تو یہ آگے ہوتا رہے گا جب تک پولیٹیشینز کو وائز ڈیسیجن نہیں کریں گے بیٹھیں گے نہیں یہ تو بچگانا کھیل ہے اب یہ ہو رہا ہے کل ان کے ساتھ ہوگا تو یہ چلتا رہے گا کشیدگی کے خاتمے کے حوالے سے سیاستدانوں کے لیے آپ کا پیغام کیا ہے؟ بڑا واضح پیغام ہے کہ یہ آج اگر ان کے ساتھ ہو رہا ہے کل ان کے ساتھ ہوگا ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے ایک لانگ ٹرم کم از کم مساق کے معیشت طے کریں کم از کم مساق کے یہ پارلیمنٹ طے کر لیں کہ اس کی جو ڈگنیٹی اور یہ گریس ہے باقی چھوٹی موٹی جنگیں پولیٹیکل پارٹیز میں آل اوور دا ورلڈ چلتی رہتی ہیں جدا سیاسی صورتحال بندستہ سو نظر سدے بسم الله الرحمن الرحیم ملک چې کومه موجوده سیاسي صورتحال د ستاسو مخامخ دی په پارلیمنٹ باندې حمله وشوه په 10 سپتمبر په آئین او په قانون کې پارلیمنٹ چې کوم دی دا سپریم دی پارلیمنٹ احاطې ته راننوتل د شپې 3 بجې د ټول بلډینګ لایټینګ بندول MNAs د ګریوانونو نه نیول بار ته ایستل او د هغوی باندې FIR کټ کول 2 غنټې جلسه لیټ شوله په هغې باندې په دې ملک کې څومره افراتفري جوړه شوله د هغې په وجې دا حالات دي بل طرف ته چې ګورې په بلوچستان کې خل په روډونو باندې دي په پښتونخوا کې پولیس په ړومبي ځل باندې په روډونو باندې دي په کرک کې لکي مروت کې په بنو کې په باجوړ کې او ملک بدامني ده حالات ډیر خراب ته د ملک اکانومي تباہی طرف ته روانه ده په ملک ګرانی ده افراتفری ده سیاسي استحکام نشته د قانون بالادستي نشته د عین او د قانون مطابق په دې ملک د هغې باندې عمل نشته د هغې امپلیمنټیشن نشته د سپریم کورټ فیصلې راشي په هغې باندې عمل نشته دی
یاره جی عجیبه کار دی، یو ځل یې نوسي راکړله، موږ مکمل تیاری وکړو، سټیج هم ولګو، ورکران موږ راویستو، په روډونو باندې رالو، زموږ چې د ورکرانو خرچه زموږ خرچې ټولې وشولې، نوسي راته کینسل کړه. بیا په دویم ځل باندې هم دا پروسس، په درېیم ځل یې راته نوسي راکړه، نو په درېیم ځل هغه د نوسۍ دغه ریزلټ و چې ټوله علاقه د کنټینرو نه ډکه، جلسه هم وکړه. دلته راته اوس هم پولیس به ولاړي بار، په زرګونو پولیس ولاړو، دلته دهشتګردو، دلته د ملک دشمن خلکو، خو موږ یو پرامن احتجاج کړو. دا زموږ حق دی، دا زموږ حق دی چې د آیین او د قانون پاسداري په دې ملک کې نه وي. دا زموږ حق دی چې موږ د خپل حق دپاره اواز اوچت کړو، او موږ د پرامن په د آیین او د قانون په دایره کې دننه موږ خپل احتجاج کوو. او دا هغه احتجاج چې کم څه وشول زموږ لیډر سره دی، زموږ قیدیانو سره شروع دی، زموږ لیډرشپ سره شروع دی، زموږ ایم ان ایس سره شروع دی، زموږ ورکر سره شروع دی، زموږ پارټۍ سره شروع دی. موږ خو په دې ملک په ترقۍ په فکر کیو، موږ چې د ملک ترقی وکړي، د ملک په د پسماندګۍ نه وځي، په دې ملک کې امن راشي، په دې ملک کې د آیین او د قانون حکمرانی راشي، په دې ملک کې انصاف راشي، هغې دپاره موږ جنګیږو او په هغې باندې راته دا سزا میلاویږي. چې کوم ملک کې موجوده سیاسي صورتحال دی یا چې کومه سیاسي کشیدګي ده، نو د ملک د هغې د وجې نه د مشکلاتو ښکار دی یا وجه څه بله ده؟ وجه دا ده چې هر سړی د خپل د دایره اختیار نه بار د وتو کوشش کوي. مین وجه دا ده چې دلته ادارې دي، د آیین او د قانون په منځ په اختیار په دننه چې کوم آیین او قانون له کوم اختیار ورکړی، په خپل ادارو کې که هغوی ښکار کوي او بله اداره کې انټرفیرنس نه کوي، او چې کوم کار د چا سیکیورټي دی هغه د سیکیورټي کار کوي، د چا سیاست کار دی هغه د سیاست والا کار کوي، د چا انصاف ورکول عدالتونو کار دی هغه د عدالت کې د انصاف ورکولو کار شروع کړي، نو ملک بالا په ټریک کېږي. او خارجه پالیسیانې داسې جوړ شي چې د ملک په مفاد کې سټارټ شي، او د ملک په مفاد کې چې کله خارجه پالیسي سټارټ شي او د قوم سوچ او فکر راشي، نو په ملک کې به استحکام راځي او د خلکو د ملک د حالات به ټیک شي. خیبر پښتونخوا کې پولیس هم د دې د وجې نه په احتجاج باندې دي چې دوی ته هم خپل اختیار نه ملاویږي چې کوم آیین او قانون اجازت ورکړی دی، نو چې کومه سیاسي کشیدګي ده د دې د خاتمې په حواله سره چې څومره هم سیاسي مشران دي ورته پیغام څه لرئ؟ پیغام هم دا دی چې په دې ملک باندې رحم کول پکار دی. دا زموږ پاکستان دی، د 25 کروڑ عوام دی، خلک ډېر په تکلیف کې دي، بېروزګاري ده، مهنګۍ ده، د خلکو مستقبل یې تړلی دی د قوم سره، د ملک سره، او هغې دپاره سوچ پکار دی. په دې ملک کې نور دغه پالیسیانې نه دي اختیار کول پکار چې موږ په پردي جنګونو کې خپل بچي د هغوی غوښې الوزو. هغه کارونه نه دي پکار چې په هغې باندې موږ خپل ملک کې نقصان راولو. د آیین او د قانون مطابق هر سړي له دا پکار دي چې زه د پردی حق ونه خورم. ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی، میں کہتا ہوں کہ عام پاکستانی کے حوالے سے تو میں ملک کی موجودہ صورتحال سے مطمئن نہیں ہوں، اور یہی ہماری ایک نئی خواہشات ہیں کہ ملک کی سیاسی صورتحال صحیح ہو جائے تاکہ عوام کو ایک بینیفٹ مل سکے. اور اگر جب آپ دیکھیں جس ملک میں سیاسی صورتحال خراب ہوتی ہے تو وہاں پر بہت سے مسئلے مسائل حل ہوتے ہیں، اور ہمارے دشمن ممالک کو موقع ملتا ہے کہ وہ ہم میں آ کر مداخلت کرے. تو اس حوالے سے سب سے وقت کی اہم ضروریت ہے کہ ہماری جو سیاسی صورتحال ہے وہ تمام سیاسی پارٹیوں کو وسیع نظر کا مظاہرہ کر کے اس ایک نوکیاتی ایجنڈے پر رہنا چاہیے. اور میں ساتھ ساتھ کہتا ہوں کہ سیاسی صورتحال کے ساتھ ہمارے اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ یہ ان چیزوں کو تمام پارٹیوں کو متحد ہونے میں وہ بھی اپنا اہم کردار ادا کریں. ملک جو ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال ہے، جو مطلب کشیدگی چل رہی ہے سیاست میں، کیا اسی وجہ سے ملک مشکلات میں ہے یا وجہ کوئی اور ہے؟ ہم دیکھیں، یہ مین تو یہ ہے کہ ہم سیاستدان ایک پیج پر نہیں ہیں، جس کی وجہ سے آپ دیکھیں معیشت بھی متاثر ہو رہی ہے، مہنگائی بڑھ رہی ہے، اور جو ہماری فارن پالیسی ہے اس پر بھی افیکٹ پڑ رہا ہے. تو یہ تمام دیکھیں مسائل کی جڑ تو یہی ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ دوسرے عوامل بھی ہیں. تو ان عوامل کو بھی دیکھا جائے کہ جو پاکستان کے اسٹریٹجک لوکیشن ہے، تو اس حوالے سے بھی بہت زیادہ ہمارے اوپر پرابلم، اور ہمارے طرف جو ہمارے پڑوسی ممالک ہیں ان کی طرف ان کا بھی ایک ہے ایشو ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ مین وہی ہے کہ ہم سیاسی طور پر مستحکم ہوں تو ہم تمام چیزوں کا مقابلہ کر سکیں. کی بہتری کے لیے سیاسی کشیدگی کو ختم کر دینا چاہیے؟ جی بالکل، میں نے آپ کو پہلے ہی کہا کہ اگر ہم ملک کے وسیع تر مفاد میں سوچیں تو اس کشیدگی کو اگر ختم نہیں کر سکتے ہیں تو کم از کم کر سکتے ہیں. سیاسی کشیدگی کے خاتمے کے حوالے سے سیاسی جو مختلف پارٹی کے سربراہان ہیں ان کے لیے آپ کا میسج کیا ہے؟ میں ان کو کہتا ہوں کہ وہ اپنی ضد انا پرستی چھوڑ دیں
मुल्क हमारी माँ है, पाकिस्तान हमारी माँ है, अपनी माँ के लिए मुतहद हो जाए, क्योंकि माँ इस टाइम ऑक्सीजन पर पड़ी है और हम एक दूसरे की टांगें खींच रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि हमारे मुल्क पाकिस्तान के लिए बेहतर। कतुन को दे मुल्क पर मौजूदा सियासी सूरत हाल बांधे दे पार्लिमानी मेंबरानो तफसीली खबर तासु वावरे दे दुई हुए चे दे मुल्क मौजूदा सियासी सूरत हाल ढेर ज़्यादा अफसोसनाक थे और देने अलावा दुई दा हुए चे टोल होता इत्तेफाक इत्तेहाद पकार दे मुल्क दे बेहतरी दे पारा टोल होता किरदार अदा कावल पकार दी दे सरा जमुंग दे प्रोग्राम वक्त सर तरह सी दे बल प्रोग्राम दे पारा जमुंग सराव सही अल्लाह पामा।